د تلویزیون ډیرو قدر منو لیدونکو سلام. د ټاکنو په اړه باندې د مشورتي ناستو لړۍ تیر مخام په ارکه بلغونډه تر سره کړله. په دغه غونډه کې د ټاکنو خپلواک کمیسون کمشنران، د رئیس په ګډون اجرایی رئیس ولسمشر او د معلوماتي ټکنالوژي کمپنۍ رئیس مارک براون په دې ناسه ګډون کړای و. ډیر فوکس په دې ناسه کې په دې و چې څنګه ټاکنې د شفافیت خواته ویسي او هغه ټکنالوژي چې نوې راغلې ده. دا یو بهرنۍ کمپنۍ ده، د مارک براون په نام باندې یو څوک د ریاست په غاړه لري. دوی په نورو هیوادونو کې د شفافیت په برخه کې په ټاکنو کې کار اخیستی ده او دوی دا ځل په افغانستان کې د هڅه کوي تر څو پورې د دغه سیستم لارې نه ټاکرې څنګه شفافې کړي. دا هغه پاس ده چې په ارګ کې دننه مطرح شو او ولسمشر او د کمیسیون رئیس هم آمادګي وښودله، ویل چې افغانستان د دغه ټکنالوژۍ کارول ته تیار ده. دا د بحث یوه برخه ده چې د دغه ټکنالوژۍ په واسطه باندې به څومره شفافیت په ټاکنو کې راشي. اما دې ترڅنګ د ټاکنو په وړاندې چې کوم خندونه پراتی دي هغه هم د بحث وړ دي او په هغه باندې باید خبري وشي تر څو پورې خندونه لمنځه لاړ شي او په وخت باندې د پارلمان ټاکنې تر سره شي. خپل د کمیسیون رئیس څو مده مخکې دا اندېښنه څرګنده کړې او ویلي و چې په ټاکنو کې سیاسي مداخله شته او دغه سیاسي مداخله مخنیوي باید وشي. لبل لوري نه د اصلاحاتو بحث هم په کمیسیون کې مهم ده او تر اوسه پورې هغه اصلاحات چې خلکو غوښتل او خلکو یې توقع درلودل چې په سیستم کې باید اصلاحات راشي چې اصلاحات نه درغلي. د خلکو نیوکه دا ده چې کمیسون د ولسمشر او اجرایی رئیس ترمنځ زوی شر شو او یوازې د کمشنرانو په بدلون باندې ډیر تمرکز وشو او هغه اصلاحات چې اړین و هغه تر اوسه پورې نه درغلي. که څه هم د دارالانشا د رئیس په ټاکلو سره داس ویل کیږي چې موږ یو قدم واخیستو ټاکنې به تر سره شي، اما دا چې څنګه تر سره کیږي هغه د حوزوي ټاکنو طرحه هم تر اوسه پورې مشهوله ده. په کوم کارتونو باندې ټاکنې تر سره کوو، د کارتونو بحث هم مهم ده او دا تر اوسه پورې معلوم نه ده چې په دې کارتونو باندې ټاکنې تر سره کیږي او کپنو کارتونو باندې. موږ په ننني بحث کې د ټاکنو په وړاندې په خندونو باندې او د دغه نوي ټکنالوژي پر اتاک باندې او دا چې سیاسي مداخله په کوم حد کې دي، آیا حکومت د ټاکنو اراده لري چې تر سره کوي که تر سره نه کوي، خپل د کمشنرانو ظرفیت د ټاکنو لپاره څومره مهم ده، آیا دوی هغه اصلاحات چې خلکو ته وعده ورکړي واغې اصلاحات په کمیسیون کې راوستي دي او کنه. دا په ننني بحث کې لړیر قدرمن میلما خغلی جانان عبدالرحیم زی د سمون او واکسین شبکې لغړی سره مطرح کړ. ډیر خره غلاس ته درېم ځې فکر غلاس ته تاسو ته د ټاکنو حالت یا د ټاکنو بهیر په کوم حالت کې ښکاری؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تاسو ته او ټول درنو هیوادوال ته سلامونه او درناوی. ډیر مننه. ګورې من په دې او په استلاب د عامدن یا نغړو یا غړو د وخت کوشې په حالت کې یو یو خدای چې لکه تاسو په خبرو مقدمه کوي ویل مونږ ډیر زیات وخت تیر کړ د پټاکنو کې د اصلاحات په اړه وانت چې پټاکنو کې اصلاحات را مېسته سي سیستم اصلاح سي بل اخر مونږ هغه سي رانه او شفاف او د خلکو د غوښتنو مطابق آزاد انتخابات ترسره کو بل اخر پدې کې هیڅ څه د بهانې ځای بل اخر نه پاتې چې ګویا فلان کس تقالب وکړ ک د ریاست جمهوریت انتخابات وي او ک د ولسی جرګې یا د ولایتي شوراګانو یا د ولسوالۍ د شوراګانو د ولسوالۍ شوراګانو په لاتو سره دي شي. نو اوس هم تر اوسه قوي اطمینان نه دی موجود دا اطمینان نو اصلاحات ورکولای شي کنه چې څومره اصلاحات راغلي دي بیا به شفاف ټاکنې نه نه خبر تر اعظم مونکه څومره اصلاحات راوستل یعنی د اتل سمیاشتو یا د شلو میاشتو یا بل اخر د دوه کلونو په موده کې د اصلاحاتو کمیسون د اصلاحات د قانون د انتخابات په قانون کې د اصلاحات پر اړه کمیسون و ټاکل شو هغه خپل حل ځله وکړل بل اخر یو ځل یو لسمات دیز هغه اصلاحات وړاندې کړل چې هغه بل اخر ومنل شي خو ونه منل شو. هغه کوم ځینې ملحوظات موجود وو هغه ډیر مواجه نه ول او هغه باندې ستونزې نه هواریدلې. دوی لسی په دغه سیستم د انتخاباتو کې البته د ولسی جرګې داسې بدلون راسي احزاب ته پکې ونډه ورکړل شي احزاب تقوی سي رائے واحده غیر قابل انتقال دا یو موازی سیستم ته لاړ شي داسې هغه چې څومره قتل کېدل یعنی ستونزه حل ته نه و ونه منل شو. اما غترهمونه منل شو هغه ونه منل شو یعنی هغه یو لس ماده یې طرحه چې کله وړاندې سوله هغه ته چې وکړل سستونځي پکې وي یا ویل چې په چیرته اعصاب وته
الته پکې ونده ورکول سي تقریبا درې اتیا چوکې په ولسی جرګه کې اعضا په پورې تعلق نيسي چې کله دا سیستم ته سړی ور داخله د ډېر مغلق او پیچیده خبره ته راجوړه. مثلا احزاب څومره احزاب په افغانستان کې راجستر دي په وزارت یال کې تقریبا کتر سلو پورې ونيسو، نو هر حزب که چېرته هر چوکۍ لپاره یو کس هغه کوي نو دا تقریبا د دوه تعداد 5000 کسانو ته رسېده او حوزه هم ټول افغانستان و. نو د 5000 کاندیدانو لسته یې کوله هم پلاوه ورکړه. البته یو نظر و کنه د اصلاحاتو لپاره یو نظر و خو نه منل شو. اوس نو د کمشنرانو په بدلون او بدلون باندې اصلاحات مکمل شول هیڅکله، یعنی موږ هغه اصلاحاتو طرف ته چې واقعا صحیح وي لازمی وي او هم بینلی ټولنه چې هغه تم ویلون کړي د موږ د انتخاباتو هغه په قانون هغه تر اوسه نه دی قانون، نو ځکه قانون وای خو هغه به ویلو چې موږ ګویا دومره پیسې ورکو یو بحث هم دا مشکل نه بودی مشکل یو اساسي دی وړاندې کوي ورته دی ورته وای دولت ورته د ملي والی حکومت ورته وای چې موږ ګویا دا پیشرفت کړی دا په دې باندې حالې ځلې کوي دا خو هغه د منلو وړ نه دی. هغه تاسو کوم اصلاحات ملموس اصلاحات تاسو راوستي دي قانون د تاسو صحیح د انتخاباتو کې هغه څه مشکل نه و دوی دا جرأت نه لري چې وایي مشکل اصلا په موږ کې و د انتخاباتو په قانون کې مشکل و مدیریت کې مشکل و په قانون کې هیڅ نه و مشکل موږ بهترین نه و انتخابات درلودل هم د ولسي جرګې لپاره کوم سیستم درلوده هم د ولسي مشرزو ټاکنو لپاره. نو بیا د اصلاحاتو لړۍ کوم ځای ته رسیدلې ده؟ شل غونډې یوازې پار کې شوې دي، تیر شپه تیر ماښام یې وشته غونډه وشوله. د دې غونډو ثمره څه ده؟ یعنی موږ کوم ځای ته رسیدلو یو؟ ستاسو برداشت او ستاسو څېړنې چې ټاکنو برخه کې کوي موږ یو ځای ته رسیدلو یو چې واقعا وایو چې بلې دغه ځای ته موږ بعد له یو شته غونډو دغه ځای ته رسیدلو یو او همدا همدومره مسایل کفایت راته کوي. موږ په دې اړوند څه حکمیت وکړو چې کله د انتخاباتو د کمیسیون کمشنران پراس کې د شکایتو د کمیسیون رئیس عبدالعزیز آریایی هغه پسګر ته وایي چې تر څو موږ هغه قوي اصلاحاتو طرف ته نه وتللي د راتلونکو انتخابات کې موږ ډیر زر اعلانو او هغه په لارې اچو دا به ډیر خطرناک وي او دا بیا هغه مشکلات چې موږ په تیر کې تیر کړی دي هغه ستونزې بیا راځي. نو فلهذا نه یوازې خپل آریایی بلکې دغه اکثریت کمشنران د انتخاباتو د کمیسیون په دې تشویش کې دي چې اصلاحات نه دي راغلي. اوس موږ څنګه وایو دا وایي چې انتخابات له رای واحده غیر قابل انتقال نه بلغه تلاړل یا حوزه ای سیستم تلاړل سنگل ممبر ډیستریکټ طرف تلاړل هغه تر اوسه دا نه دي قبول شوی. دوی باندې اوس هم راځي نه روان ده یو ځل څو ځل مثلا په کانټیننټل هوټل کې د باندې مجلس وسو ولې تر اوسه هم دوی هغه مطلق فیصله ته چې اعلان وکړي چې بل اخر د منګ انتخابات د حوزه ای وسی کې په خاني شکل دی وسی کې چې ولایتونه حوزه وی د ولسی جرګې د کاندیدانو لپاره یا دغه حوزه نور هم ورکه شي په دې باندې تر اوسه بوره دوی هغه نه کړو بل اخر د انتخاباتو کې چې طرح برابر شوه د کمیسیون له خوان خو اعلان شوه نه ده څوک پیغام دې کومه تر دا طرحه بنو به ولسمشر مانی دا ولسمشر ته وړاندې کیږي اجرایی رئیس ولسمشر به مشوره پی کوي به بل اخر طرحه مانی. نو خلاقل خو دموکراسي هم دې ته وایي چې به موږ هغه وایو خو موږ پیغام دوی آیا کومه طرحه مانی لیدا کومه طرحه وړاندې کړل کله چې مدني ټولنو سره مشوره کیږي دوی به کراه کل کیږي نو دوی په کومه مشوره باندې کار کومه طرحه باندې کار کړی دا بل اخر د رئیس جمهور ته وړاندې کیږي او دې طرحې جوړول څومره ستونزمن کار تاسو ته ښکاری دا سنگل ډیستریکټ ممبر چې دا یا حوزوي سیستم چې کوم ایجادي دي دي جوړول د ساده کاري مثلا په کوم شرایطو جوړي د جغرافیه په اساس باندې حوزه جوړيږي د نفوس په اساس باندې حوزه جوړيږي سره کم یو حالت ته ځو اصلا په کوم هیوادونو کې چې امنیت وي او البته امنیتي ستونزه موجوده نه وي حوزوي سیستم ښه سیستم ده ولې متاسفانه حالات په افغانستان کې ډېر ښکننده دي ډېر خراب دي موږ ګورو روزمره شاهد یو چې ولایتونه تر تهدید لاندې دي اوس د څو ورځو کې د لغمان ډېره لویه ستونزه ده چې حتی مرکز محترلام له ستونزې سره مواجه ده چې دا سقوط وکړي یا مثلا دغه چې په ننګرهار کې دغسې ډېرې ولسوالۍ له مشکل سره بیا که اصل طرف هلمند طرف ته وګورو قندار یا زابل یا اورزګان طرف ته خو فراه ته او په سمت شمال کې چې زموږ لږ توقع وس چې لږ به امنه ولایتونه دي جوزجان فاریاب اخواته کندوز دې خواته بغلان دلته ډېرې لویې ستونزې دي. اوس که دلته موږ حوزه ای سیستم ته ځو حوزه ای سیستم خو باید یا نصاب دی ولسي جرګې یا تعداد دی ولسي جرګې
پمدغه شکل پات سی 250 ته ورسیږي د 2019 نه 2021 او افغانستان په 250 حوزه باندې تقسیم شي. دا حوزه تقسیم اول د سرحدات معلومول دا نه په دغه شرایطو کې ساده خبر نه دا د انتخاباتو نه ته نه معلوم شو دا تفکیک کول چې مثلا ته چیر رای ورکول شي ته چیر رای ورکول دا د محلي ارګانونو اداري مسولیت ته ولې محلي اداره چې د مونږ د ارګانونو د تروسه د سکم یو قوي تر نه دا وړاندې کړي په هیڅ رابطه باندې یا د کومې ولسوالۍ چې مونږ لرو زیاتې کمې درې سوه پنځه اتیا ولسوالۍ چې کومې موجودې دي د دې په بنا باندې که چېرته بیا انتخابات حوزې ترسره کېږي دلته بیا د تعداد دی ولسي جرګې ولې دې لوړېږي هغه ته رسېږي. خو بیا هم حوزې معلومول د کاندیدانو لپاره چې هلته بیا هر حوزه کې هلته یو امنیت وي هلته مثلا سایټونه ایجاد شي هلته مراکز د رایې دهۍ ایجاد شي هلته مثلا فعالیتونه او کمپاینونه وشي دا ډېرې لویې ستونزې دي. او په دې کې باید د محلي ارګانونو اداره یعنې شپږ میاشتې د مخه دا حوزه معلومه کې هغه ورکې کمیسیون د انتخابات هغه معلومات هغه ډیټا مکمله باید ورکې چې رئیس جمهور بیا هغه اعلان وکړي. دا مسایل ډېر ستونزمن دي. د البته د اساسه کنټیننتال بکن وړم مزرنز ستاسو کنټیننتال غونډه ته اشاره وکړه لاله یو تر حدا ولا چې غټ خارونه دي اوس لپاره حوزه ویشي او نور دي په نور ولسوالیو یا په غوځایونو باندې چمنیت کډیر کنه د پاغه د کار نه لري. خوب یعنی وتر هدا هم ولا خوب دا تر هکې خدل طبيع مونږ یعنی هغه عدالت نشو تامینه ولا مشکلات په یغه مثلا هغه سیمه کې سنا امنی ده د هغه سرنوشت بل اخر سره کم کیږي لکه چې جناب څوک کاندیدیږي هلته خو کې یو کس یا دوه کس هغه سول دیږي هغه دوی په کوم اراو باندې به هلته راځي ګیرم چې مثلا بعضی ول سوالې دي نه عملي چې هلته اصلا څوک یو راي استعمال نکي لکه نه بیا څوک راځي مثلا څوک ولې چې خدا خو اوس تقریبا نیمه نه زیاتې ول سوالې دا د سیګار د راپور په اساس باندې د نورو بیملي اداراتو د راپور په اساس باندې زمونږ نیمه ول سوالې ټول له تهدید سره مواجه دي یو تعداد پکې سقوط دي نو آلته اوس خو ته بلاغیج نه اوس ولسی جرګې ته خو بلاغیج نه یو څوک کاندیدګي کنه نو که آلته سیستم حوزهی سو او آلته امنیت نه آلته صندوق کې نه خو دلای شي آلته دا توانمندی نه شته آلته اوراق انتقال کې صندوقونه انتقال کې آلته فعالیت تر سره شي نو هغه جنو بیا څوک راځي ولسی جرګې ته بل راي پیدا کوي آیا په سمبولي شکل باندې آیا هغه یو تعداد زموږ خويندو ته چې د پارلمان کې چوکۍ ورکول سوي دي مثلا کرسي ورکول سوي دي هغه زیاتره اخلي کوم راي خو د اخيري هغه څوک چې کاندید دي مثلا له ولایتنا کول سي جرګه ته مخکې څوک کاندید وکړي یو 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 خزه یو مېرمن کا کاندید وکړای نه یې اخیستي هغه په کډیر کوم راي لار پیدا کړی ده نو هغه سیستم باید جوړ شي نو یو ته د ډیر کم خلک چې مثلا لاګیج نه هیڅ رائے ونه لري او به درس په پارلمان کې کینو د خلکو نمائندګي وکړي دا ستونزې دي چې چلے دا سیستم په چلے دا ټول ستونزې پاندې ام دې ستونزې ته د مور کو یو ستونزې دا هم نه ده کله ټاکونکو خپلواک کمیسون رئیس راځي او دا بحث کوي چې په کمیسون کې سیاسي مداخله دي نو موږ څنګه دا توقع لرو چې پرتون کې د زموږ ټاکنې شفافي نو طبعا چې کله کا رئیس د کمیسون دا اعلان کوي چې مداخله موجود دي مداخله وي مداخله د جناب کرزیسته په وخت کې وي او دا مداخله به دوام لري ځکه دوی د شفاف لارې دوی نه د کمیشنران سوي دوی د مداخله په بنیاد الته تللي د مصلحت په بنا باندې کله ډېر قوي قوي خلک یعنی کاندید ول د کمیشنری لپاره چې نه منګې پیژنو ولې متاسفانه هغه لار نه پیدا کړی یا د اخري کس ته وسته دارون شاري اصل لپاره وری ماچ دا خو په غتی د درې کسانو کې په اول ځل معرفي سول رئیس جمهور ته سي پوپل حبيبي او ارچوال او وری ماچ خو د درې په دې دوه کې خدای یو به طرف وو پوپل حبيبي او دا دوه کسان خو د نورستاني په وخت کې دوی هلته دنده اجرا کړې یو د اغاهي امر رئیس وو او بل د رسنیو کې وزو وو کمشنر وو د رسنیو د کمیټې د هلته کې وزو وو نو طبعا د هلته په وظیفه ترلودل خو بیا حاصل لګنه په دې باندې جنجال جوړ سو د قانون په خلاف
د دوی هغه وختونه عملی شو در حال سدری کسان ویل د پاکستان سره د کمشنرانو معرفي کیږي چې هغه د پک متفق او متفق رائے ووسیږي او رئیس جمهور ته معرفي سي د رئیس جمهور بیا پک یو کس ټاکی دی د نشا د رئیس پتوګه دوی نور تقریبا شپږ کسان یا پنځه کسان نور راو د قانون خلاف د قانون خلاف یو ور درې کسان لیست لر بیا د شپږ کسان لیست بیا لر بیا بیا دوی هغه کارونه ک دوی بیا هم مغه یو متانه درې نفرې لیست لمغه درې لیست درې نفرې لیست نه یو متانازي فی شخص چې سبا بیا به وایي ډاکټر عبدالله بغل کوچني صدا خود ته وري ماچ خود نورستاني په وخت کې په دنده اجرا کړ د رسنیو دی په کمیسون کې د هلته وزو نو زه بنا نو وس خو ځان په بده شکل او د اجرا ریاست لپاره سره کار خه ده هغه خلکو چې نورستاني په وخت کې هلته وظیفه اجرا کړی دی هغه کمیسون کار نشي کولای که چیرته به ورته هلته وې ستاسو خو په کناسو په انټرویو کې ته ناسو دانش ناسو ولې جناب رئیس جمهور صاحب نو تاغه وخت بیا خو د بهانه لپاره یعنی بیا کوم هغه نشته دا کوم یار نشته دا بهانه طلبي د تیر انتخابات هم کده منګه مثلا بحران طرف ته تلل مشکلات پکې ایجاد سو او بل اخر ملک بحران طرف ته مکمل کې طرف ته بل اخر جان کریم مداخله وکړه دغه سی حالات را مېسته نو هغه ته هم بهانه وي په قانون کې کوم استوم ځنه عبد الرزاق صاحب تاسو د کمشنرانو د ټاکلو پروسې ته اشاره وکړه چې سم کسان را نغلل یعنی ستونزې څه ولا تړلې کسان یا پیوډول باندې کمیسون دی ولسمشر او د اجرایی رئیس ترمن زوی شل شو اتمن دا یعنی د لکمن څخه خبريګو دوی وایي چې هوب وسنی کمشنران اکثریت وایي د مدني ټولنې ټول اعضا وایي نور خلک هم وایي د خپل مثلا کله اوس دوی ماوین دی انتخاباتو د کمیسون کومه مېرمن شته هغه اعلان وکړ چې حتمی نه ده چې سکه د راتلونکي کال کې د انتخاباتو شي موږ دنه سو هغه کولای تضمینه ولای ځکه چې موږ لا تر اوسه هغه نهایي هغه ته نه رسیدلی ځکه چې ډېرې ستونزې دي خو دوی په خپل هغه توانمندۍ باندې چې دوی به د انتخابات څنګه مدیریت کوي څنګه به پلار یا چې بل د انتخابات دلته ډېر پیچیده او وګورم څه وي دي اوس پکې د نوې ټکنالوژي خبر رامنځته سوله نه کېږي ټکنالوژي لپاره خلکو ته روزنه ورکول د ویبسایټونو کې د ګمارل یا دا مثلا دغه ټکنالوژي انتقالول هلته نصبول او دا په هغه شکل چې لازم دل دینه استفاده کول دا ډېره ساده خبر نه ده چې دا ټول کارونه بیا په دغه شپږو وایتوم یې څوک یوسي او بل اخر د دې پر هغه د بیا نو که حالت دغه سي مثلا د دې ټکنالوژي مدیریت کوون کې څوک چې مدیران دي او د ټکنالوژي مدیریت کوي هغه په یو ډول باندې تړلې خلګو وسی مثلا پر راس کې که کمشنران تړلې څوک لس مشر پور تړلې څوک پجرای رئیس پور تړلې بیا نو د ټکنالوژي نتیجه ورکړي شفاف انتخابات تضمین د ټکنالوژي کولای شي هم دې خبر ته راځم ټکنالوژي چا په لاس کې ده د انسان او د مدیریت په لاس ټکنالوژي خپل کار نشي کولای نه تیر ځل کې انتخابات ولې بحران طرف ته لرو خو د جالو د تصویر او د تقلب عمدي ول د ټول وای چې د عمدن دا کار اوس نورستاني د تقلب وکاو ګویا امر خیل د تقلب وکاو دوی په کله اسو یا د امنیت قمندانانو لاسو یا د دوی په کله اسو دوی په کله اسو تقلب ته هر چا لاس کو ورسید ویک دا اوس موږ نسو ویل چې ډاکټر عبدالله د لپاره کوم معیار نشته څومره وکاو او ډاکټر صاحب اشرف غنی څومره وکاو تقالب وسو دوه جوانب له چا زیات کو چا کم وکه وسو هغه چا چې کم هم کو خدای هدا هم مجرم ده کنه د قانون لمخه نشدي وایس چا کو بیا تقالب کو هغه مجرم ده د قانون اته بازار چې تقالب هم دی وشو تقالب وس هم دی وشو چې کله وس بیا ته تعهد نه موجود وطن پال نه موجود زمونږ تاسو لا ابتداء تر انتها پورې ټول په تقالب په هغه کې آلوده وسیږي پر شوات کې او مثلا په غاب نو خیانت په دې مسایلو کې نو خو بیا ټکنالوژي خو دې په لاس استعمال کې ټکنالوژي به خو دې کمپیوټرایز سیستم وي نو کمپیوټرایز دوی وایي چې دا بایومټریک اخیستل کې هو واده اخیستل بایومټریک دی واخیستل ست کنه که چیرته هغه څوک چې د دې بایومټریک شاته د کمپیوټرایز سیستم شاته ناشته هغه د تارې د مال لپاره اچي او د مارای د تاله لپاره استعمال کی د هغه لپاره د کار مشکل ده بسيط سیستم کې دا اوس د ساده سیستم کې د ډیټا انټری کې دا کار وشو دا کله چې ډیټا انټری کې دله د ډیرو خلکو راي کم شولې حالته لاړې او د ځینو خلکو راي د خاطر اوس بیا خو بیا هم دا غدا دا اوس د خلکو اسهان مصرف ساتل دي چې ګویا منګه برېښنايي کوي دا سیستم دا ټکنالوژي مې ستاره زیو یا مثلا د ډیره کافي تجربه لري یا دالري هغه لري خو دوی په بل اخر خو بیا هم دا څه دو د افغانانو په ذریعہ باندې انتخابات شته کیږي نور خو بیرونی خلک خو سی هغه پستلا متنازفین او به طرف خلک وو سی یغوی لپاره احمد محمود دواړه یو شکل حیثیت ولري نو هغه کاغوی راسه دا کارو کې خو سړي دا کاغوی خو نشرات لکه خو بل تر بیا هم دا افغانان صحیح او دې تر څنګ یو جدي ستونزه دی بودیجه نشته ولا نه یو بل خان لویا ستونزه هم ده
یو خو په تیر انتخاباتو کې تقریبا د دوی د اعلان لمکه چې 2.5 میلیون ډالر دوی په انتخاباتو کې مصرفول. بیا د خوشبینی پر بنا باندې چې کوشش وکاو تیر کمیسون د نورستاني سه په چاغې پراس کې وو د هغه پر رهبری کې، نو دوی بل اخر بیا اعلان وکړ چې موږ دغه 2.5 میلیون ډالر 3.5 میلیون ډالر تر کم کړی دي. او شاو اویا میلیون ډالر خو بل اخر اویا پنځه اویا میلیون خو هغه پنځه اویا میلیون ډالر هم برابر شوی د شاو 100 میلیون ډالر خو د 100 میلیون او 10 میلیون ډالر وزارت مالیه سینا ډبول سیدا موږ ورکو خو متوقع نور ډالر دوی ته څوک ورکړي څوک ورته اماده کوي هغه بنډل ټول نیم نور سره نه نلروات نړیوال ټولنې د لپاره ورته نه مانی چې دوی وایي چې تاسو اصلاحات موږ تاسو نه غواړو تاسو نه دراو چې دوی وایي چې موږ دغه سیستم بدل کړل دغه سیستم تک کرسی که هاو زعیم که هغه وایي دا خدا خو اصلاحات نه دی چی اصلاحات دي که تاسو دي که دغه دی چې تقلب مخه ونیسو څوک یې تضمین کوي چې تقلب دي څوک تضمین کوي هغه چې کله هغه ګوري هغه نه مطمئن کیږي هغه نه مطمئن کیږي ګوري چې دا خبر د تاسو سیاسي او اعاده د یو تصویر تاسو راکوي چې هغه غلط ده. یعنی دوه دوه په دوه سنگرو کې هڅه کوي چې خلک وغولول شي، هم نړیوال ټولنه غولول او هڅه روانه ده، هم دی ولس خو عملاً دا روانه ده. یقینا نړیواله ټولنه دغه حالات خصوصا د انتخاباتو پر اړوند او نور مسایل چې په نور سیستم کې د موږ روان دي، البته کوم فساد چې روان ده د ټولې حکومتي دستګاه په فساد باندې اغم ساری د دې ترڅنګ هغه نهادونه چې انتخابات پرابطا کار کوي هغه انتخابات وکړنه هم ساری نو چې هغه ګوري خو ډېر قوي مسلکي خلک دي هغه ګوري چې څنګه تاسو موږ د موږ سترګو ته تاسو خاور راشین دي نو موږ څنګه مثلا دا تاسو دا یو منو چې ګوي تاسو یعنی یو ورځ د دوی دغه دقت ما کتل په مجلس کې د اروپای ټولنې سره موږ ناشتو نو په حزب اسلامي باندې بحث راغی نو ویل چې ګویا از اسلامي بم یو چا داسې و هغه غوندې وکاو یو ګویا په یو انتقاد شکل چې از اسلامي بم روسته لدې راځي هغه بم انتخاباتو د مسلې کې مداخله کوي دا به بل جنجال یو نو دلته بیا ما مداخله وکړه نور خارجان هم ټول ناشته چې حزب اسلامي که راتلونکي راځي او مداخله کوي هغه د دوی حق ده ځکه چې په 25 ماده یې ده قرارداد کې چې دولت سره وکړه په ما د سیاسي حادثو واسه ملکه داسې په ومه وي شپږم یا اتمه ماده کې دا خبره ذکر شوی چې اسلامي هم هغه ته هم د حق ورکول کیږي چې ګویا هغه نظر وړاندې کړي انتخابات په سمونو په اصلاح کې نو دلته ما چې هغه ماده رانه غسوا ما پکې اتسوا نو هغه د اروپای ټولنې کوم استاد چې هغه دستي مداخله وکړه ویل په اتمه ماده کې یعنی دومره دقیق دومره دقیق نه کوي نو موږ د سیاحت د سیاحت په یعنی په ولس په وګړو ولې شیخو بهرنیان نه غولي وګړو ولې حتی ما یادونه شي په هر حال اوس نو امنیتی ستونزې بل ستونزې ده چې د ټاکنو په وړاندې مطرح ده او د خن جدید تر ټولو زیاته اساسي ستونزه د موږ د امنیت ستونزه ده چې یعنی دا د دوی په لاس کې نه ده هغه شی چې د دوی په لاس کې ده اصلاحات را وصل په سیستم کې او په نظام کې د انتخابات او نور هغه دوی کوي نه علاقه من نه دي ورته وایي خو باید همدغه دغه فساد کې باید اخته روان اوسي ولی امنیتي ستونزې باید موږ په لاس کې نه داسي هغه باید څنګه کنټرول کړو یا څنګه یې کړو ځکه چې موږ په هغه پوزیشن کې یا په هغه حالت کې نه یو او یا هغه څه چې موږ وړاندې کوو مخالفین ته چې مثلا د بد امنی ایجادي اغه د موږ غوښتنې هغه ته د منلو وړ نه دي او د هغه غوښتنې موږ ته د منلو نو امنیت به بیا څنګه سمې څنګه برش د نهایي بحث په توګه باندې بل اخر دغه اراده تاسو په حکومت کې وینئ چې تاکنه تر سره کی او د غستونزو ته چې ګورو دغه بهیر ته چې ګورو تاسو په وخت باندې د پارلماني ټاکنو او د ولسوالۍ شوراګانو ټاکنو تر سره کېدل ممکن بولی یو د اراده بحث او بل د ټاکنو د امکان اراده پلوان اړوان کده شي دولت اراده ولر چې انتخابات تر سره شي خو څه کله دا ستونزو او دغه مشکلات او دا ننګونې موجودي نو خود په خود موږ اتومات په یو انتخابات به هیڅ د انتخابات سره نه وشو سره کم کیږي موږ ډیر خوشبین نه یو چې په راتلونکي کال کې د انتخابات د ولایت د ولسوالۍ شوراګانو او د ولسی جرګې انتخابات تر سره شي په دغه حالت د سپکاتو سره کور ودان درې ځس ډېر مننه چې بس کوسي راست شکر مننه قدر منو لیدون کو تاسو ملتیا مننه کو بحث مو پای ته ورسید تر بیا مو عمل شي